دې زبان دی الله تعالی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تدر القاب ورک یو لقب د سید المرسلین نو چې ته د ټولو رسولانو سردارې او دویم لقب الله تعالی د امام المتقین ورکې چې ته د ټولو تقوادارو انسانانو پیشوا او امام او دریم لقب الله تعالی قائد الغر المحجلین چې کوم واضح انسانان الله تعالی د نبوت په شکل دی دنیا ته راستولې دي د غي ټول قیادت او سرداری او مشرستا په لاس ولا ځکه پیغمبر علیه السلام وای انا قائدهم اذا وفدوا د قیامت په میدان کې چې انسانان ټول د الله حضور ته ورزي او د شفاعت د دې سوال کوي نو انا قائدهم د ټول قیادت او مشرتوب به زما په لاس کې حضرت آدم علیہ السلام دے دا آدم علیہ السلام جی سمر اولاد دا اغی با طول زما در بیرغ لاندی او زما پا قیادت کی بی او در اغی وقت پوری با پا ما باندی پسی چی در سو دا جنت دروازہ زخلاص ہو اغی سو روز تا پیغمبر علیہ السلام تا انبیاء را پیشیر بعضی انبیاء دا پیغمبر علیہ السلام حضور تراسی دا اغی سر زر و متیان اور سرائی بعضی انبیاء دا سی رازی چی دا اغی سر سل و متیان اور سرائی بعض انبیاء داسې راضی چې د هغې سره لس امتیا ورسره وي بعض انبیاء داسې راضی چې د هغې سره یو امتی ورسره وي بعض انبیاء ځکه یو لک سلیرو زره زیاتو کم پیغمبران دي د چا سره یو امتی هم نه وي ورسره د دې مثال داسې دی لکه یو ځای چې یو بادشاه راځي نو د هغې علاقې چې څومره افسر خلق دي مشران د حکومت نو هغې خپل ماتحد عمله د هغې سره د هغې استقبال ته پیشیش نو ټول انبیاء هغې خپل امتونه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته پیشی د چا سره لږ امت ورسره وي د چا سره ډېر امت ورسره وي د چا سره کم امت ورسره وي د چا سره زیات امت ورسره وي په آخر کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته یو ډېر لویه ډله ښکاره شو پیغمبر علیه السلام د حضرت جبرائیل علیه السلام سره پوښتنه کوي دا دومره عظیم امت ته چا دی هغه ورته دا د حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په دې زړه کې لږ رنجیدس چې حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی دومره عظیم امت ورکړی دی نه معلوم چې زما امت به دې درجې ته رسېدلی که به نه رسېدلی ځکه هلته د قیامت په میدان کې هر نبی په خپل امت او د خپل امت په کثرت باندې خوشحاله کېږي ځکه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وایي تکاثروا وتناسلوا فإني أباهي بكم الأمم یوم القیامة تاسو به بچان ډیر پیدا کوئ تاسو به نسلونه ډیر زیاتوئ د قیامت په میدان کې به زه ستاسو په ډیروالي باندې پر نورو امتو فخر کوم حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام په دې باندې پوس چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په مزاج کې لږ رنجیدګي راغله د هغې سه وروسته یو ډیره عظیمه ډله ښکاره شوه چې د هغې ابتدا او انتها نه معلومېدله پیغمبر علیہ السلام ته حضرت جبرائیل علیہ السلام دستي ورته دا ستا امت دی ستا د امت اروح ورته د دې څه سوا اویا زره ستا په امت کې داسې انسانان ستا چې هغه دلته حاضر نه دی حساب و کتاب ته هغه الله تعالی بلا حساب و بلا کتاب جنتو ته ولی یو روایت کې راځي چې په دې اویا زره انسانانو کې د هر سړي سره اویا زره خپل ملګري ورسره دي چې اویا زره بیا په اویا زره کې ضربیږي نو ورته د هر سړي سره خپل اویا زره ملګري ورسره دي چې هغې به بیا د ده په شفاعت الله بې حساب و بې کتاب جنتو ته ولی ګوره دنیا کې چې یو بادشاهان سره یو ځای کیږي نو هر بادشاه په خپل فوج او په خپل رعیت د هغې په کثرت او په غټ حکومت باندې ډېر خوشحاله کیږي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې د انبیاو سره ملاقات کوي نو هغې وخت کې بیا د انبیاو هم عادت او طبیعت دا دی چې هغې د خپل امت په کثرت او په ډېروالي باندې ډېر خوشحاله کیږي نو د دنیا یو بادشاه د خپل رعیت په کثرت په هغې باندې خوشحاله کیږي ستاسو څه خیال دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل امت پر کثرت باندې څومره حرص درلودې ځکه قرآن کریم ورته حریص علیکم دا پیغمبر پر دې خپل امت باندې ډېر حارث و چې زما امت په کثرت کې راسي په ډېر کې راسي بالمؤمنین رؤوف الرحیم پر مؤمنانو باندې د هغې ډېر رحم و پر هغې مؤمنانو باندې د هغې ډېر شفقت چې کله منظر خلاصلو د دې وروسته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مختزی مختصر از سدرۃ المنتہا د اسمانو پر سر در ټولو اسمانو تیر سدرۃ المنتہا ته رسیدي او سدرۃ المنتہا زموږ د قران په آیاتو کې ثابت ده سدرۃ المنتہا سوله
سدرة المنتهى یو درخت و داغی طول تنه د سرو زرو سوا داغی فانی د قسمه قسم الغلورو د یاقوتو سوی داغی پر هر پانه باندی پا زرونو زرونو د سرو زرم لخان لگی دلیو. پیغمبر علیه السلام چی کل سدرة المنتهى تر اشکارس چی سدرة المنتهى تر اجندیسو داغی سوی برشنا را پورت سولا حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دا اغه برشنا تاب نہ راوڑے اغه یو قسم نافید معدوم پر شاہ ولاڑے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سنہامس جگل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سدرۃ المنتہا تر اشکارس دا اغه پر ہر پانہ باندی پزرونو د سرو زروم لخان دی اغه ټولو د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په استقبال کې تسبیحات شروع کو جگل دا اغه تسبیحات او ژوغ شو او د حضرت جبرائیل علیہ السلام ورکواله سو د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پر زړه باندې لږ خوف او بیر راغله چې کله د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پر زړه باندې بیر راغله حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام برتر اشکارس ورته محمد د خوف او د بیر حالت نه دی زما په الله قسم چې دا ټول نظام ستا د استقبال لپاره تیار دی اور تی دی زی که بستا بیر سنگی در طول سمخ که در اللہ پر عرش باندستان نم لکلے دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ او تب اوس در اللہ عرش تا پورده کیجے چی کم زی که نم لکلے التا مسمات زان رسی او تد دینا ما مسمات تب اوس در اللہ عرش تا رسیجے دستا در پار در بیر مقام ندے